فخر زمان په نیوزیلینډي توپ اچونکو د بنګلور ځمکه سره کړې وه. د پاکستان د کرکټ ملي لوبډلې تکړه فیلغاړي فخر زمان له نیوزیلینډ توپ اچونکو لاره ورکه کړې وه. د 2023 کال نړیوال 25 اوریزه جام سیالیو په دوام نن د پاکستان او نیوزیلینډ لوبډلو ترمنځ مهمه لوبه ترسره شوه. نیوزیلینډ په لومړي وار توپوهنې سره پاکستان ته د 402 منډو هدف وټاکه. پاکستان د باران د ورښت قانون له مخې لوبه په 21 منډو وګټله او فخر زمان د لوبې د غوره لوبغاړي جایزه ترلاسه کړه. دا د فخر زمان دوهمه لوبه وه چې په یاد نړیوال جام کې ترسره کوي. په دې سره فخر زمان ثابته کړه چې ولې پاکستاني مینهوالو دا په نړیوال جام کې غوښته. فخر زمان په روانه لوبه کې د سلیزو وهلو سربیره په دوو لوبو کې 18 شپږیزې ووهلې چې د روان نړیوال جام دوهم لوبغاړی شو چې تر ټولو ډېرې شپږیزې ووهلې. خوږو ملګرو، تاسې د فخر زمان لوبه او ریکارډ څنګه ارزوئ؟ خپل نظر راسره په کمنټ کې شریک کړئ. زموږ ویډیو هم دومره وه. که ویډیو مو خوښه شوې وي حتماً ویډیو لایک او شیئر کړئ. په پای کې زموږ یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ. تر بیا ولې ویډیو یو خیچاری لوی علامه منشا.